شتر غلي بكرا سانا بكرا شاتني رو خبرو اروا نا نوس غير مرضي چلو نہیں مارتا خبرو اروا نہیں مارتا مارنے والا چلو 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 دس چل لگا نا گورا یاری گما زے یاری گما میں اما یاری گدا ډیر شریف جانور دے آو گا لا تو نہیں مارے گا نا خبرو اروا اے سلیما زو حضرت ما جرا بل دے اخستے وے لا لا داخله داخله ها داخله لازم افق شو ماشاء الله سبين شيري خخ شيري داو غورا ديو قراشا دا تسوي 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 دا چوغا دا فتح جنگی دا ها او ډیر خو پسند آیا ماشاءالله سے مارتو تو نہیں ہے نا بشری ہونا چاہیے نہیں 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 بہت شریف ہے بہت شریف ہے جتنی مرضی لے جائیں میں نے مارو تاثرات ہوئی چھ پکمنٹس کے سنگ دے خشے دے خشے دے ډیر ماشاءالله وای لما یہ منڈی کا سب سے خوبصورت وای لما تخ منوال تو گراند لگ لگ ارزان وای لما تخ قربانی دا قربانی خو تخ پوی گے قربانی خو بچے چلے مانیم کی گے دس پیا ر ویڈیو جوړو منوال دو پارا قسم پخدا سم یاری گما و منو خوشات نا پوری خوشے زما ډیر زات خوش شو یار تسو وای او لگر زان شه بوال عمر دا ډیر گراند دی اته لگ پی وای خو زما دس تصویران ویڈیو گان دے بارو خو دے خوشے دے اسو چلاو ہاں چلاو چلاو آ پکڑو میں اس کو چلاتا ہوں کوئی فکر چلے نزدين دې زه نشم تخلاص ولا ګور او هغه خلاص دم دو کار د خپل دی ګور نه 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 خیر خیر ټول ټول خلک ګور وي خدای پاته وي راځه دا ګور دا څنګه شه دې یار ماشاءالله ها څنګه ته چرته تخته نو زه چرته و تخته ما نه نر شه ما نه د سر خبرې وکړ نر شه ته تخته زه ما په دغه ما په وخې اسکو ادھر نه روشنی نه ما ما ورنځ دې کې خپل تیریږي نه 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 یریږم خپل یریږم تا خبره مو ختم شو دا دغه چې کولاو شو په لږه ډیره خبرې کوم ډیر خوشاله یم ما خو ډیر زیات خوش شو او ماشاءالله نه یریږم دې ګورونی یولو او تاسو سره دا نه دلته مو غره راشه دې نه یریږم چې نو اخی سلیما انجی څنګه چل شو والله خیر دې بس دا یو مینوال رالو یم سره ویډیو جوړه کا نہ